السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو راغل منن پخپل کلی کې مدرسې ته زکه زس ډیر زم راځم په ویډیو نه کوم زکه چې دا ویډیو خلک کوی چې یا کارای لیکن الله دې پر یا کارای کې نه راولي خدا ماشوم چې را سره کم ناشته نو دا د پلار تم ز مبارکی وایم د وس نو ورته وایم زکه چې سبا دلته دستار بندی دا او دا ماشوم چې کوم دی ماشاءالله خطول بور ماشاءالله مو یې الله دې د بد سترګو وساتي دا نور څه نشته دی هغه سایکا صابر صاحب وایي چې دا زه بختور نه یم دا د مینې معجزه ده اشنا په پردي کلي کې د شپې مخې له راغی نو زموږ په خپل کلي کې داسې داسې ګلونه ماشومان دا ماشوم دی د مومندو دا قاریان صاحبان چې کوم دي نو دوی راغلي وو زما خواله هلته د بل ځي چې لکه زما لګپ شپ له راغلي وو دا د دې مدرسې هم نه دي دا انس مولوي صاحب چې کوم دی نو دا په دې مدرسه کې د دې ماشومانو د تربیت کولو استاد هم دی بیا بار په اسکول کې هم د اسلامیت ته کوم ساجي د اسلامیت استاد هم دی او بلکې زما کلاس پیرو هم په یو کلاس کې هم موږ په یو ګروپ کې ډېر خاندان هم حضور ته اوسو چې انس مولوي صاحب ته چې کوم دی مال مخې له راځي نو مهرباني کوه چې په ګاډي کې ته ناسې ته مه راکوزېږې زه به در کوزېږم مولوي چې ستا په زړه کې قرآن پروت دی دا به دوی د دې ماشوم به تپوسونه کوي د قرآن په بېله بېله حصه کې او ماشاءالله دا ټیلنټ وګورئ الله پاک دا هېڅ چا نن دا هر چا ته دا ټیلنټ نه ورکوي دا واحد په دې ماشوم کې دی زهیر به ټول قرآن ورته ټول قرآن ټول په کوم چې تپوس کوي ښه ماشاءالله ته ځه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سور متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منا بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا بسم الله الرحمن الرحيم سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق ما شاء الله واسطي زبخبل دغا دتا يو دزنا دي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور ما شاء الله وقال الذين كفروا لا تأتوا ما شاء الله دا جی الحمدللہ کم خلق چې موږ سره تعاون کوي چې
نو دا د وی پیداوار دی جنان بالکل بالکل دا لو خپل طرف یې وینام ورکوما او دا لو زده سینام ورکوما دا لو زده سینام ورکوما چې زما په جیب کې سدي هغه بدل کوما ماشاالله کاغذ روپۍ دا کاغذ زر دی او کاغذ پنځه دی دا والا پیر فورات ته نو وکړه او دا د دې کاری سي د طرف نه والا دا وسرم او خان وايي سکول سره سره خدا سره ماشاالله د بچو نه ڈاکٹران ہم جوڑ کے بچوں نے تو قرآن حافظان ہم جوڑ کے